د پراختیا بودیجې مصرف تر دې نیټې پورې شاوخوا 14% ده، چې په دې کې یو شمېر ادارې لکه د مالیې وزارت، د کلیو پراختیا وزارت، د کرنې وزارت او دې ته ورته نورې ادارې د دوی د مصرف وضعیت ښه دی، اما یو شمېر ادارې شته چې د مصرف وضعیت یې د قناعت وړ نه دی. که چیرې بیا د تخصیص موضوع چې د مالیې وزارت مسؤلیت پورې ارتباط نیسي، موږ شاوخوا 15% تخصیص اجرا کړی، اما بالمقابل د بودیجې مصرف 14% ده.